السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زما ګران رونو خويندو ما ته ډیر خلکو میسج کړی چې ذاکر نایک بارک او تحوال ورکم. ورونو تاسو په دې خبره سي چې هغه معصوم انسان د دعوت د وجنه چې زرهاو خلکو سره اسلام قبلو د هند بی بنیاده بی جی پی دولت او نریندر مودی د ډیرو تورونو لاس واچو او هغه کارونه بند کړل پی او حتی د هندوستان نه لری کو. جالبه دا ده چې هندوستان ثبوت وړاندې نه کړو دا ټوریزم مخکې وړي او آتا انټرپول ته خواهش وکړو چې ذاکر نایک تاسو بند کړئ په دنیا ګرځېدو باندې، لیکن انټرپول ثبوت وغوښتو چې ته څنګه دا موږ باندې بند دی، یعنی انټرنیشنل ارګنایزیشن هغوی چې کوم ثبوتونه وړاندې کړل ټول رد شول، ځکه ثبوت نه و د کوم ځای کې ټوریزم بحث نه و کړی، چاته مشوره نه وه ورکړی، چیرته پروموټ کړی نه وو، همیشه د خلاف د ټوریزم او د معصوم خلکو د قتل په خلاف و. اصلي قصه کوم نه شو چې یو کس د ذاکر نایک پیج لایک کړی دی او د هغه کوم ویډیو شریک کړی ده، هغه په ډکه کې یو تروریستي عمل کړی دی، نو ځکه ذاکر نایک د هغه مسؤول دی. دا څنګه لاجیک دی؟ دا څنګه منطق دی که داسې وي؟ نو په نیوزیلینډ کې په کرایسټ چرچ کې چې یو کس یو کافر 49 کسه مسلمان وژل او هغه 2 ورقې منیفیسټو لیکلي وه چې دا کار زه څنګه کوم، چا زه متاثره کړی یم، د چا وجه نه کوم، چا ماده مشوره کړې ده، یعنی چا داسې زه جوړ کړی یم، چا تخویق کړی یم. ذهني هغه ډونالډ ټرمپ او ټومی رابینسن دی یو کې نه وو، لیکن هغوی د چا هیڅ منو ویلي. نو بیا ذاکر نایک 10 میلیونه خلک فیسبوک کې لري، یو کس فیسبوک پیج لایک کړی دی، هغه یو عمل بد عمل کې مسؤول ذاکر نایک دی. ما د جان سینا پیج لایک کړی دی، زه یو چا سره غلط عمل کوم، جان سینا مسؤول دی، دا یو غلط دی. لیکن زلته افغانان ګورم، په تیره ویډیو کې ما کتلي ورونه چې هغوی د هند دولت سپورټ کوي. ورو زه د هند دولت سره مشکل نه لرم، هیڅ مشکل سره نه لرم، لیکن بی جی پی چې کوم همدا اوس رولینګ پارټي سره مشکل لرم. که تاسو ورشي 2002 کال کې په ګجرات کې بی جی پی نریندر مودی هلته والی وو او د دې وجه نه زرهاو مسلمانان ووژل شول، زرهاو مسلمانان. او د همدې وجه نه همدا نریندر مودی په امریکا باندې بند و، امریکا ته 2015 کال کې ویزا ورنه کړه، ځکه چې د ډېر قتلونه کړي وو. لندن دا بند کړی وو، په خپل ځان باندې لندن ته ویزا ورنه کړه، یعنی بند و، په لندن ته نشولې، ډېرو ملکونو بند کړی وو، ځکه ته وایي د دونه خلکو د قتل مسؤول یې. او ثبوتونه شته، تاسو ورشي وګورئ، په سپریم کورټ کې کیس اوس هم پروت دی. خو چې کله سړی چې رئیس جمهور شي بیا هر ملک غواړي هغه ته نږدې شي، نو بندونه ټول خلاص شي. وو د دوی یو بل دی چې فکر کوم چې جیپور سنگھ دی، نه پوهېږم څه هغه ټوریز چارج باندې نیول شوی، بندي وو او په بل باندې آوټ دی، په ضمانت باندې هغه آوټ دی، هغه اوس دوی په پارلماني په ټکټ کې دی. مسلمانان په هند کې ډېر زجر لاسنه دي، هر ورځ مسلمانان ښه عملی پکې کېږي او وژل کېږي، وایي چې دوی غوښه خوړلې. چې کله مسلمان ووژل شي بیا د هند میډیا سره وي چې موږ به معلومات وکړو چې د سړي غوښه خوړلې وه او که نه خوړلې. واوره مسلمان وژل شوی دا نه وایي چې چا وژلې، دا وایي چې دا وژل شوی دی، که غوښه خوړلې ښه چې وژل شوی دی او که نه خوړلې نو بیا څه شی دی غلط کار شوی دی، لیکن چا چې وژلی دی هغه پرواګیر نه دي. یعنی دا ورشي یو این دی خبر باندې بحث کړی دی. او بیا جالبه څه ده چې هند په دنیا کې اولترین ملک دی چې غوښې نور ملکونو ته لیږي د غواګانو. زه هغه کسان یم، لنډه وینا مې دا ده چې اوس کوم چارجز ذاکر نایک باندې راغلي دي چې د منی لانډری کړی دی. منی لانډری مانا څه چې پیسې دعوت ټولې کړي، خپل شخصي استعمال کړي دي، لیکن بیا هم انډین دولت ډېر ثبوت نه ده ورکړی. انشاءالله دا بی بنیاده نیوز، دا بی بنیاده خبر به هم چنان رڼا ته راشي او دوی به بیا سپک شي، لکه څنګه چې مخکې د دنیا کې سپک شول او بې شرمه شول چې کوم وخت دوی وویلې چې ذاکر نایک ټوریست دی او ثبوت یې وړاندې نه کړی شو، چې ذاکر نایک غلط کارونه کوي او ثبوت یې وړاندې نه کړی شو. نو صرف دا زمونږ زمانه نه ده چې علما باندې عکس عمل کېږي او علما باندې غلط نوم ایښودل کېږي او علما باندې څه شی کېږي. دا تاسو امام شافعي رحم الله تعالی وګورئ، امام ابو حنیفه وګورئ چې کوم ځای کې وفات شوی دی، تاسو امام ابن تیمیه رحم الله، شیخ الاسلام وګورئ، ابن القیم وګورئ، ټول علما د دین چې چا حق ویلې دی هغه تکلیف او زحمت سره د فاسقین طرف نه مخامخ شوی دی. او هغه علما لکه څنګه زما استاد چې ډاکټر بلال پلیپس سکالرز فور ډالرز، هغه علما چې کوم د ډالر دپاره خبرې کوي او ډالر دپاره چپ کیږي، هغوی په هیڅ مشکل کې نه مخامخ کیږي. نو همیشه دپاره حق کامیاب دی او باطل فاسق دی. زما غرونه زه خواهش کوم افغانان نه چې دا ویډیو وګوري او ځان په دې خبره پوه شي چې کوم ځای کې کوم خبر راځي، نو خپل د دین نه او د خپل د علم نه دفاع وکړي. السلام علیکم.